अजमईन। या अल्लाह चला के तर्जुमा मौजूद अल्लाह दा खपल दरबार के कबूल मंजूर के अल्लाह दे मरगोला या तौफीक वर के चलानी और खपल उस्ताद तकीनी मौलाना मोहम्मद रियाज सेता और من الله بعد توفيق وكذا خذونه في الدعاء وتوكل وجاء تفسير وترجمة شيء الله من الذي دارك من بشيء دارك تمزانا كالوريار دارك الله من الخبر قهر نوساتي من الخبر عذاب نوساتي الله نجهان شرط نوساتي الله رجل بالمعروف نوساتي الله ظهر مرزم نوساتي الله خبر ما ذلك من الاتفاق والاتحاد الذي نسبه الله كل علماء الصراط المستقيم كي الله من الكتمون وساتي الله دعيت وعقائدنا بالوريار وساتي صحيح عقيدة بالوريار رزق من نسبه الله زمون دی وطن کے اسلامی قانون پروردگار رانا کس کے رسول اللہ مبارک و شیدین اللہ دنیا گل کو پروردگار و رسول کی اللہ شکر موی رسا غلی اللہ مخبر پر کا ختم کی اللہ حرمین حفاظت پروردگار نصیب کی اللہ جسم مرگی غلی اللہ چاہ حاجت نبی شریعت سر واقع پروردگار حاجت میں ترسا کی اللہ کے سب بیمارانی کامل شفا و دوا کی اللہ کے شاودون نیک پروردگار دیندار و شفا و خزي ودوركي شكل بزناني دي محلة والشين بالله أودان وركي أو تشاهد من قريب وشين الله الله وشي ودوركي أو كرجاء وشي أنا فرماني كروليا وشي فرمان بردار الله جسمنا ما شمان خير كودا توك رسولك الله جسم رزوانان سر زمير رزواني نمك نوساتلك الله شكر داغاني الله دين كنخر عبادة توفيق وركي الله مكر عبادة توفيق راكي أسمر علماء الكرام كناسلي الله الذي فزندگی برکت پیدا کی الذي نشر اشاعت توفیق ولا ورکی الله نے تدبیر زیاد خیر خوب کی اشکم سعی کی ولا کوشش کی سعی ولا کوشش شنو الله الذي بخبر دربار کے قبول منظور کی الله نے بخبر دربار کے قبول منظور کی الحمدللہ مولانا محمد ریاض سے برکت او باغ باندې له احسان دې ډیر کو الحمدللہ قرآن دا نه وردن نشوان دا بووی چې په باندې له احسان دې دا قرآن خدمت رب العالمین دی بسمر مدارس الله لترقی ورکی تابع حاجت الله پاک دخلو خزانو جبی خزانو ورکی زمان پورزو کې یو مدرسه دا اداره تدریس القرآن کریم پروګرام جان رساله الله دې ورته ترقی ورکی الله دې زیات خیر خور کی تعمیر کار دې الله دې غم خیر باندې ساتو رسول کی ہمارے مشمار تم لوگ چې الله پاک دې کی برکت پیدا کی الله دې علماء جوړ کی الله رب العالمين خير على راكي خير وفي المقبلات وروانة لا إله إلا الله Ini aku baca pedano.